بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. دا خبر نیوز تے عزیم افضل شاہ یوسف زئی. یو نظر پسر خبرونو. برا اورغزی پر ڈبورے بادان کری کی پا پولیسو دو ترہگری حملے کی دو اہلکار شید چیوی دی. ڈی پیو نظیر خان دے بینا مطابق دا حملی رستو سیکیورٹی فورس دو ترہگری خلاف موثر جوابی کا روائی کری دا او دری ترہگری وجلی شیوی دی. دا حملی رستو سیکیورٹی اہلکار رسیم پا خپل والقا کی اغسطری دا او سرد آپریشنی شروع کردے. لیکن مروت کی رترہگرو پر ڈزو عریف اللہ نمی دے سپیشل برانچ پولیس اہلکار شہید چوے دے. پولیس مطابق عریف اللہ دے ڈیوٹائی لے روان وو چے دے شیر خان پا مقام نامعلوم کسانو ڈزی کری دی. دے پی خرستو پولیس ٹارگیٹ کلنگ کی ککڑ دے کلدم تنظیم دے وسلوالو کورونا سوزوری دی. بلخوا دے ٹانگ ڈسٹرک ہیڈ کوارٹر ہسپتال پا مین گیٹ نامعلوم کسانو ڈزی کری ڈزو لوجی دے ہسپتال پا سیکیورٹی تعینات پولیس اہلکار نظام الدین جوبل شوے. پاڑا چینار پی خبر مین شہران نن ہم پا اتلسام اورز دہات قسم ٹرفیک لفارا بندہ دا پسیمہ کی دشول ختم دول وجینا سرکاری او نجی تعلیمی اداری او نور کاروباری مرکزینا ہم بندی دسیمی موبائل او انٹرنیٹ سرویس موم معتل دیں. پی خبر یا نور اسیمو ہسپتال تا دا منتقل کے دلو سیریس مریضان ہم دا مشکلات سر مختی. بلوچستان پنجگور ضلع پا پروان تحصیل کے نامعلوم شرخوخو دا یو ڈیم پا سیکیورٹی تعینات کسانو ڈزی کری دی. ضلع انتظامیہ مطابق ڈزو لوجنا پنځتنان مړه او یو جوبل شوی دی. ترهګرو د کمپنۍ مشینری هم سوځولی ده. صدر مملکت آصف علي زرداری او وزیر اعظم شهباز شریف د حملې مذمت کړی. په حق رسیدلي کسانو د لواحقینو سره یې د همدردۍ اظهار کړی. خپل بیانونو کې صدر مملکت او وزیر اعظم ویلي دي چې داسې قسمه حملې د ملک د دښمن عناصر کوي. حمله کې ککړ کسان به ډېر زر خپل انجام ته رسولی شي. پاکستان لپاره د افغان ناظم الامور سردار احمد شکیب ویلي دي چې پاکستان او افغانستان دواړه د سیکیورټي د چیلنجونو سره مخ دي. د سیمې امن او استحکام لپاره امن بحالي زموږ خواهش دی. احمد شکیب وایي چې موږ دا منو چې د افغانستان د خاورې نه د غیر ریاستي عناصر پاکستان کې دراندازي کوي، خو افغان حکومت د دې غیر ریاستي عناصرو هیڅ قسم معاملات نه کوي. خیبر پختونخوا گورنر فیصل کریم کونډي ویلي چې د صوبې امنیت صورتحال ډېر خطرناک حده پورې خراب شوی دی. عام خلک او کاروباري طبقه په نقل مکانی کولو باندې مجبور شوي دي. وزیر اعلی د وفاقي حکومت خلاف احتجاجونو ته کار ویلی دی او په اسلام آباد د حملې لپاره سرکاري وسایل او مشینري استعمالیږي. وزیر اعظم شهباز شریف په دوه ورځنۍ دوره باندې سعودي عرب ته تللی دی. وزیر اعظم به د سعودي عرب سرخار ریاض کې کیدونکې د فیوچر انویسټمنټ انیشیټیو غونډه کې به شرکت کوي. امکان دی چې د اجلاس په سایډ لاین به وزیر اعظم د سعودي ولی عہد محمد بن سلمان سره او د کانفرنس کې شریک غړو او د کاروباري شخصیاتو سره ملاقاتونه هم کوي. پی خبر های کورټ بشرا بی ته د دوه هفتو راهداري ضمانت ورکړی دی. جسٹس شکیل احمد او جسٹس صاحبزادہ اسدالله د بشرا بی د راهداري ضمانت درخواست سماعت کړی. عدالت څوارلس ورځو پورې هغه د هیڅ یو مقدمه کې د نه گرفتارول او د هغې له د ټول مقدماتو تفصیلات ورکول حکم کړی دی. پیښور حیات آباد نه بېدرکه شوي څلور ورانه بازیابۍ کیس کې د اهم پرمختګ شوی دی. پیښور های کورټ کې د هغوی د بازیابۍ لپاره درکړی شوی درخواست واپس اخیستی شوی. عدالت کې درکړی شوی درخواست کې دریس پر کړی شوی دی چې په دې کیس په ذریعه هم د بېدرکه کسانو څه پته نه ده لګېدلی. کیدای شي چې د عدالت نه دا کیس واپس واخلو او هغوی بازیاب شي. بانی پی ٹی آئی متعلق دا امریکی کانگرس غڑو خط صدر جو بائیڈن تا موصول شوی دے. دا امریکی محکمی خارجہ ترجمان میتیو میلر تصدیق کردے ولی دی چی پا مناسب وقت باندی با دا خط جواب ورکولی شی. منگا پاکستان کی جمہوریت برقرار لی دل غڑو دا پاکستان انسانی حقوق و سیکیٹری سرا دا امریکی معاون سیکیٹری ملاقات کیوں دا انسانی حقوق و دا مضبوط جمہوری ادارے او دا پاک امریکی تعلقات باندی زور روڑلی شوی. مانسره کې په هزاره موټروې د سورلو کوستر اوړېدلو پیښه کې پنځه کسان مړه او څلور جوبل شوي دي. موټروې پولیسو ترجمان مطابق دغه کوستر د ګلګت نه پنډۍ ته روان و چې د ډرایور د اوده کېدو له وجې نه ګاډی په ګلګان موړ باندې اوړېدلی دی. د پیښې جوبل کسان د مانسرې کینګ عبدالله هسپتال ته منتقل کړی شوي دي.
مردام تورو کلو په سوکې علاقه کې یو 15 کلنې ماشومې د مبینه جنسي تشدد درستو ډیره په بیدردۍ سره وژل شوې ده. د ماشومې مړې د کور مخینه برآمد شوې ده. پولیسو د نامعلوم ملزمانو خلاف اف آی آر درج کړی او تحقیقات یې شروع کړي. ملک کې د پولیو مخنیوي مهم نن په دویم ورځ هم جاری ده. دا مهم د ملک په 165 ضلعو کې ترسره کولی شي. دې دوران 4.5 لاکه ماشومانو ته د پولیو مخنیوي څاڅکي ورکولو هدف مقرر شوی دی. پولیو مهم به د 3 نومبر پورې جاری وي. نیشنل ایمرجنسی آپریشن مطابق د پولیو مهم کې د پنجاب 2.3 لاکه او د سند 1.6 لاکه خیبر پختونخوا 3.5 لاکه نصیبه او د بلوچستان 6.5 لاکه 50 زره ماشومانو ته د پولیو څاڅکي ورکولی شي. خبر درکو چې د افغان ناظم الامور سردار احمد شکیب د انسټیټیوټ اف ریجنل سټډیز اسلام آباد کې دستوري ته خطاب کړی. پاکستان کې د ترهګرۍ الزاماتو په اړه د هغه وینا وه چې افغانستان پاکستان کې د هیڅ ترهګر ګروپ ملاتړ نه کوي. خبر نیوز سره خصوصي خبرو کې د هغه وینا وه چې افغان حکومت پوره کوشش کوي چې د خپل منځي معاملات د خبرو اترو د لارې حل کړی شي. زما باور لرم چې همیشه که چرته اراده موجوده وي دواړو طرفونو څخه مسلې حل کیدلی سي او خپلو ګټو ته وګورو خپلو ملتونو ته پاکستان او افغانستان دواړه خصوصا په دا ډیورنډ لین باندې خلک پراته دي ټول مشترکات دي چې مشترکات سره لري نو د افغانستان اسلامي امارت همیشه په دې باور لري سي موږ له ټولو ګاونډیو هیوادونو سره خصوصا له پاکستان سره باید هم اړیکې شوي هم تعلقات شوي او مشکلات هم نه وي او هېڅکله په مشکلاتو په اضافه کولو کې باندې هېڅ باور نه لرو. همیشه مشکلات په کمولو کې هر نوع دغه ته اماده یو. البته تر هغه مخکې تجارت و د خلکو تګ راتګ و د مریضانو د خپلوۍ دوستۍ د خلکو د دغې دپاره د اسانه کولو دپاره ډېر ضروري ده چې موږ اقدامات وکړو خصوصا پاکستان اړخه څخه دا توقع ده چې له به دې کې اسانۍ رامنځته کړي او له دې سره د دواړو ملکونو مشکلات حل کېدل. اورکزی کې ترهګرو او د پولیسو ترمنځ ځان خطر شوی. دا پیښه کې 3 ترهګر مړو او 2 پولیسي اهلکار شهیدان شوي دي. مقامي ذرایع مطابق د اورکزی ډبوره علاقه بدان کلی کې د پولیسو هدفي وژنې پیښې سلسله جاري ده. تازه پیښو کې د ډی ایچ یو هسپتال په ډیوټۍ مامور پولیس اهلکار په حق رسېدلی دی. د پولیسو بیان مطابق د ټانګ سټی تانې حدودو کې د ډی ایچ کیو هسپتال په سکیورټي مامور پولیس اهلکارو د باندې ترهګرو ډزې کړې دي. ډزو کې نظام الدین نومې پولیس اهلکار سخت ژوبل شوی دی. چاچا هسپتال کې ساور کړی دی. په ټانګ کې په منظم توګه د پولیسو هدفي وژنې جاری دي. د تیر لږه موده ګڼ شمېر پولیس اهلکار شهیدان شوي هم دي. لکه مروت کې یو واره بیا ټارګټ کلینګ واقعیات را مخته شوې دي. د شیر خان کې نامعلومه شرخوخو په خوفیه ادارې د سپیشل برانچ اهلکار باندې ډزې کړې او شهید شوی دی. پولیسو مطابق سپیشل برانچ اهلکار عارف الله هغه وخت نامعلومه ترهګرو په نښه کړو کله چې هغه د کورنا ډیوټۍ ته روان و. په سرینو رنګ ته روان و. دې دوران نامعلوم موټر سایکل سورو ترهګرو په اسانۍ سره په هغه باندې ډزې کړې دي. په موقع باندې هغوی تښتېدلې دي. پیښې نه پس پولیسو سیمه په خپله ولقه کې اخیستلې ده او سرچ آپریشن یې شروع کړی. بلوچستان پنجګور کې د ترهګرو ډزو کې په ډیم کارکونکو 15 اهلکار په حق رسېدلي. ترهګرو د کمپنۍ مشینرۍ ته هم اور اچولی دی. د بلوچستان پنجګور ضلع تحصیلي پروام کې د ترهګرو حمله کړې ده. په ډزو کې 15 کسان په حق رسېدلي دي. د بلوچستان حکومت ترجمان شاهد رند مطابق په حق رسېدلي اهلکارو په ډیم کې کار کولو لپاره د هیلته زمهوري تر سره کوله. ولکه چې دغه کسانو چې دی په ډیم کې کار کولو د ترجمان زیاته کړې ده چې په حق رسېدلي ټول 15 واړه اهلکار مقامي ول او 2 اهلکار جوبل شي په دې کې هم دي. صدر مملکت آصف علي زرداري وزیر اعظم شهباز شریف د پیښې مذمت کړې او زیاته کړې ده چې په ډیم په اهلکارو حمله کوونکي د پاکستان او د بلوچستان ترقي دښمنان دي. داسې ترهګر عناصرو لپاره پاکستان کې هیڅ قسمه ځای نشته. اسلام آباد خلاف اف آی آر د اندراج لپاره مقامی عدالت کې درخواست هم دایر کړی دی. د یو لا آفیسر د وینا مطابق د خیر پښتونخوا هاوس اسلام آباد کې د 15 اکتوبر باندې شوي توڑ پوڑ نه پس په دې کې د سرکاري افسرانو او د اراکین اسمبلی په قیام باندې بندیز لګول شوی دی او د دوی ریزرویشن هم بند کړی شوی. صوبای حکومت د آی جی پولیس اسلام آباد خلاف اف آی آر لپاره د درخواست جمع کړی دی. خیر پښتونخوا هاوس کې د ریزرویشن باندې د بندیز له وجې د مجاز افسران او اراکین اسمبلی د پریشانۍ سره مخ شوي.
وزیر اعظم شہباز شریف د سعودی عرب دو ورځنی دوره باندې تر دې وزیر اعظم په ریاض کې دونکو د فیوچر انویسمنٹ اتم ایڈیشن کی شرکت کوي په مودی مقابله وزیر اعظم د سعودی ولی عہد سره ملاقات هم متوقع ده وزیر اعظم په کانفرنس په سائیڈ لائن باندې د اعلی پای شخصیات سره هم ملاقاتونه کوي وزیر اعظم شہباز شریف نن دو ورځنی دوره باندې سعودی عرب ته تر دې وزیر اعظم بعد د خپل کابینه اراکین سره موجود ده وزیر اعظم په سعودی عرب سرخار ریاض کې دونکو د فیوچر انویسمنٹ اتم ایڈیشن کی شرکت کوي په دې کې د ملکونو خپل اقتصادي طاقت پړه کول ول د غیر ملکی سرمایه‌کاري ته ودی ورکو روخانه او پایدار مستقبل لپاره د فورم چې خصوصي اهمیت لري کانفرنس کې بعد د اي اي روبوټکس تعلیم او توانایي باندې خصوصي توجه ورکول شي په دې مقابله وزیر اعظم شهباز شریف د سعودي ولی عهد سره هم ملاقات متوقع ده وزیر اعظم شهباز شریف سره د روسی فیډرل اسمبلی فیډریشن کونسل سپیکر وفد سره ملاقات کړی دی وزیر اعظم موجوده دور کې د روس مابین تعلقات ستاینه کړې ده او د نور استحکام او د مضبوط کولو عزم څرګندونه کړې ده وزیر اعظم ویل چې دواړه ملکونو ترمنځ د مختلفو شعبو کې تعاون وسیع کول او اولس ترقي اهداف حاصلول شي وزیر اعظم شهباز شریف سره د روس فیډرل اسمبلی فیډریشن کونسل سپیکر د الافای وفد د وزیر اعظم شهباز شریف سره ملاقات کړی